گر جهنم ساختم فردوس همه سازمت، گر جهنم ساختم فردوس همه سازمت، ای وطن می سازمت آخر خودم می سازمت، ای وطن می سازمت آخر خودم می سازمت، گر جهنم ساختم فردوس همه سازمت، گر جهنم ساختم فردوس همه سازمت، ای وطن می سازمت آخر خودم می سازمت، ای وطن می سازمت. نملی د دینه چې دا والو جو کانال جوړ نو من بډیر تکلیفونه تیرول، خامبه بم راولل، اشری بم قربانی کول، لیکشی بم کول، پاغه سلسله باندې من ته ډیر تکلیف، خپل کار بم نشو کول، خپل زندگی من نشو کول. اوس الحمدلله چې والو کانال کله جوړ شو د مشرانو په هدایت باندې، د ابیارای په هدایت او د پیو په هدایت باندې او د وزارت ابو برق لخوانه دیتا دا کامیابی ورکړ شو. الله انشاءالله مونږ ته ډیر راضی او ډیر ته شکریا ادا کوو، او الحمدلله اوس زمونږ حاصلاتو کې ډیر زیاتوالی راغلی دی. کچالو کیږي، سبزیجات کیږي، تور بانجان، مثال سر بانجان، غنم، جوار، وربشې او شولې او داسې نور هم ګلپیانو پورې مونږ ډیر زیات ته خوشحاله او دا شی زمونږ کیږي. مونږ خپل سبزیجات بازار ته وړو، خپل غلجات بازار ته وړو، او په سلو کې تقریبا 50% زیاتوالی راغلی دی زمونږ. دغه کانال چې د نرنګ ولسوالۍ دپاره جوړ شوی دا سربند او د دې څخه اخوا ته مونږ ورته تونلونه ویل، او دغه هغه هم د دې پروژې په څنګ کې دغه و چې د بانک جهانی د خوانه پې تقریبا 300,000 ډالر مصارفات شوي دي. ولسونه د نرنګ ولس د دې نه ډیر راضي دي، ځکه چې پخوا به زمونږ دغه د کانال اوبه د جمی د خوانه بالکل نه وي، او ځمکې به هم د دغه سره مخامخ وي، للمې سره مخامخ وي. د دې کانال د دې سربند د جوړېدو په حساب باندې زمونږ اوبه بالکل کافی اندازه تر آخري پیناو پورې رسیږي، او ولسونه د دې نه ډیر راضي دي. ستاسو د دې همکارۍ نه چې بانک جهانی د نرنګ ولسوالۍ د ولسونو سره دا کومک کړی دی او ډیر ترې رضایت لري. تقریبا په دې باندې 15-15 زره کورونه، یعنی 1,00,000 او 20,000 خلک په دې کې ژوند کوي په دې ولسوالۍ کې. نو دا د دې ټول نه برخمن دي چې د هر چا په کې جریب، 2 جریبه 3 جریبه ځمکه ده. نو هغه حاصل چې بیا پخوا مثال یو جریب یو خروار حاصل کوو، اوس د هغې حاصلات 2 خرواره ته رسېدلي. گر جهنم ساختم.